چدا سوزان د منافقانو پشان مکوي منافقان و کلمه د لو استعمالی لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا لیکن ستاسو نظریه بداسی نہیں ستاسو نظریه بدائی چه والله یحیی و یمیت کله چه تاسو کلمه د لو نه استعمالوي تقدیر و محکم ایمان وی نو پتا سو باندې بازیمت او شکست ناراضی ورسره شپږما او اوما پلیتی د منافقانو دا شپږما پلیتی دا غینا کفرو چې منافق دنه کوبر پټ ساتل دي اوما پلیتی دا چې کلمه د لو به استعمالي چې څوک د جهاد سفر کې څوک غازی دی نو هغه ته به وایي لو کانوا عندنا ما ماتوا تاسو د منافقانو شان نه کېږي یا ایوہ الذین آمنوا اور ایمان خاردانو اور ایمان والو لا تکونو کالذین وکیلی تاسو کشان دا کسانو کفرو چاہی کفر کردے دلتا مراد کفرنا کفر نفاقی چه ظاہر ایمان دانا سرکر کفر ساتلوی لا تکونو کالذین مگر گئی تاسو پشاندا کسانو کفرو چو کفر کردے وقالو او ویلو اغیق بلرونتا دخبل رونو بارکے رونو نمرات ہم نسبی دخبل نسبیانو بارکے ایغا ضربو فی الارض کلچائی سفر کو پزمکہ کے یا بہو اغی غزا کون کی غازیان دائی بغر کوئی لو کانو چروے دیزم کا سخا لو کانو عندنا چروے دیزم سخا ما ماتو وما قتلو ما ماتو چرکبن نمر شوی دی و دای سفر درار نمرشو کمم سفر نبوم نشوی وما قتلو او نبو وجلی شوی و دای غزال لار نمو وجلشو ما ماتو اذا ضربو فی الارسل لگی ما قتلو لگی او کانو غزن او کانو غزن سا خیال مولیا ما دو برد اصل ناسے دے وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض لو كانوا عندنا ما ماتوا وقالوا لإخوانهم إذا كانوا غزا لو كانوا عندنا ما قتلوا ساتھ بخلاشو اللہ اللہ لیجعل اللہ دلتا دو مانے دو توجیحات دی یو مانے دا لام دا پارا دا عاقبت ہے لام دا پارا دا عاقبت مانا بداشی دا دے منافقانو دا عقیدہ دا دے انجام دا شو چوگرزو اللہ تعالی دا خبرات دا عقیدہ حسرتا فی قلوبهم افسوس بزرنو ددائی کے ما کبورا دا عقیدہ اللہ ددائی بزرنو کے افسوس گردو حاصل ددی مانا دا شو
دا منافقانو دا نظریہ او دا سوچ لو کانو عندنا ما ماتو و ما قتلو دا دی انجام او عاقبت دا صرف افسوسی صرف ارمان نبی نور سملاوی ندیتا نور سملاوی ندیتا لیجعل اللہ یا دویمہ توجیح دویمہ معنی لام لپارا دا تعلیل و دا علت ذالکا دا دا منافقانو خبرا نمانل دا دا منافقانو خبرا نمانل ذالکا کہ ایت اشارہ دا کم چمخت ذکر شو لا تکونو کالذین کفروا تاسو دا کافر وقت مکی لی دا منافقانو یعنی دا خبرا نمانل نگویا وسا لام دپار دا تعلیل و ذالکا کہ دا منافقانو خبرا نمانل ایت اشارہ نمانا لیجعل اللہ اذا پارا چوگر زی اللہ تعالی دا خبر استاسون نمانل دا منافقانو حسرتا فی قلوبهم ارمان او افسوس وزرنو دا غی کے اللہ ما تتوجو کوا لگزن بوکا حاصل مانے دادا لا تکونو کالذین کفروا دا کافروں پشان مکے گئی دا منافقانوں پشان مکے گئی دا آگئی خبرہ ماما نہیں دے دا پارا چوگر زی اللہ تعالی دا کارستا سودا گئی دا خبرہ نمانل چتا سودا گئی خبرہ نمانی حسرتاً فی قلوبهم افسوس پسرونو دا گئی کے چتے نمانی دے بدن ندن نسوزی پیر کنا پیر ادا چه منافق سرکام ناستو دا خبر منی ناپلانا سندکی اللہ منافق لبا زور ورکی او زور خبر طریقی وکاش چنن پتاسو کے دومرا منافقان دی دومرا منافقان چه دومرا شاید بار زمانے کی موندا استقاضو کے سن رہی تھی حضور سن نمار گئی بیمانا دخبر شہرت ہوگی دخبر شہرت دپارا کل یو بانا کول او کل بلا بانا کول وکاش آغا منافق لستا رضا سنڈکی اغلیس نشتا کارد منکرین حدیث پر کرنا آگئی آغا منافق تا چرگان و خبرتی رستا رضا سنڈکی او آغا منافق کدا مبتدعینو پا دربارو نولا آگئی نو آغا بیان چکم در لولی مراعات تی او آغا منافق رستا رضا سنڈکی تا منافق لزور ورنکم او آغا منافق آغا ستاسو شولاگانو بڑی واللہ یحیی ویمیت عقیدہ مسلمان ومقابلہ عقیدہ منافقانوں کے منافقان خداوے لو کانو عندنا ما ماتو وما قتلو داغی مد مقابل دا مسلمان نظریہ دا بسوچ بداوی واللہ یحیی و یمیت اللہ تعالی جون ورکی واللہ یحیی و یمیت اللہ تعالی یحیی جون ورکی و یمیت مرگ راولی دا اختیار صرف و صرف یکیو اللہ تعالی دے نہ جہاد کے مرگ دے نہ جدے نو مرگ سفر کے دے نا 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 عرض اللہ راولی واللہ یحیی و یمیت واللہ بما تعملون بصیر او اللہ باب سبان دے چتا سوکوئی بصیر بدن کے دے وَلَئِن قُتِلْتُمْ منافقانو جہاد و شہادت بدگنو منافقانو جہاد اور شہادت بدگنو دا دیو جنا اس ترغیب ورکی
جهاد او شهادت ولئن قتلتم في سبيل الله او کچرتا سو وجل شوي بلارد اللہ تعالی کے او متم یا مشوي مقبل مرد باندے جزا محضوب دا فالا تحزنوا خفا کی گئی متاسو ولی لمغفرتم دال بر جزا دے دا علت جزا دے اللہ اللہ چرتا سو وجل شوی او متم یا مشوی مقبل مرد باندے فلارد اللہ تعالی کے لمغفرتم خفا کی گئی ما زکا زکا خام خام بخشش دا اللہ دا طرفنا لوی بخنا دا اللہ دا طرفنا ورحمت او مہربانی خیر دیر وردا مما یجمعون دا آغنا یجمعون چدا منافقان دا کافری جمع گئی دائما دنیا جمع گئی طالب اللہ تعالی یو لوی بخن درگی طالب اللہ تعالی لوی رحمت درگی اللہ اللہ یو ناشنا ترغیب شو نور بسیم بل طرف کا گورا وَلَئِن مُتُّمْ او قُتِلْتُمْ کچرتا سومر شوئی آیا وجل شوئی لا الہ اللہ تحشرون خام اللہ تا تحشرون جمع بکر شیطاسو لگھنت توجہ کوا دے آیت مبارک کے ما تبورا کلچڑم بنیوے وَلَئِن قُتِلْتُمْ او مُتُّمْ ثانیہ نے چھپیاوے وَلَئِن مُتُّمْ او قُتِلْتُمْ اول چرانی نواقضا کے قتل مخی گئی زکا منافقانو تا دا بدخکا رکی دو اولا غینا یریدل راغی مقدم کو اغیتا یادا چه قتل شوی شہادت را گئی نو دا شہادت فضیلت دیرو راغی دا وجن قتل مقدم کو او بدویم کی بیا چکم لنو موت مقدم کا زکا عام حالاتو کے غی نو اغی بیا ثانیت مقدم کو بلدی آیت مبارکہ کے آیت نمبر 157 اور 158 دواروں کے دے قسم خلق ذکر شو چه سوک مڑی گی اور جہاد کے بلارد اللہ کے ندا گئی دے قسم دی سوک چه شہادت حاصلی جہاد کے بلارد اللہ کے ندا گئی دے قسم دی سوک طالبین مغفرت ہوئی لمغفرت ان کے اغیدہ اشارہ شوا لمغفرت ان کے اغیدہ اشارہ شوا طالبین اخیرت مغفرت ندویم آغوی چاہ طالبین وی در رحمت مانا جنت رحمت ان کے اغیت اشارہ شوا اور سوک آغوی چه آغوی ایسو موئی چه بستنی کچھ اللہ راتا ملاوشی آغت دیدار الہی طالبوی نولا الاللہ تحشرون اغیت اشارہ شوا فبما رحمت من اللہ لیتن مبارک ہوگی ماشاءاللہ اس درے شرطنا ذکر کی سو درے شرطنا دا امیر ذکر کی گی ناشنا خیال دے یو چور پسیو گورا شرط اول دا امیر بداوی چا مخبر ملگر سرن نرمی او تا مذکورا صفات وی پاکے شرط ثانی دا امیر بداوی وما دام خیانت کرنی نو شرط ثالث دا امیر بدائی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ باس فیہم رسولا من انفسہم شرط
सालिस अमीर आबदावी चाबा कुरान और सुन्नत बयानी खलकुता और तालीम दो कुरान और सुन्नत बावल कई फबिमा रहमत मिन अल्लाह शर्त अव्वल अमीर का आब रहम दिलवी आब नरमी और आबदा मस्कूर से बात बबकीवी कम लेन तलाओ आदम फस लव कुंत फज़न आदम हिल्जुल क़ल्ब और पसे अफ़वा और पसे बखाला इस्तिग़फ़ार गुफ्तला और पसे शगम शाबिरुम शुवरा और उवम तवक्कल अला अल्लाह नरम दहा मज़कूर सिफ़ात पबकी हुई फ़बिमा रहमतिन पस सबब द मेहरबानी अल्लाह द तरफना लिंका लहुम तनरम शुयती सहाबा का इख्तलुमल गुरुता वलौ कुंता फ़ज़्ज़ा औ कचरवे का बदजुबाना गलीज़ुल क़ल्बी सख्त ज़िड़िए लन फज़्ज़ू करवर शिवगोदे खाम खामिन हौले का स्तागेर चापेराना चार चापेराना बस्ता दिलू तस्नशियो या खाम खा करवर शिवगोदे मिन हौले का स्ताद संगना स्ताद फ़ाना फ़ाफ़ु अन्हुम आफ़वा कवदेका पख़बल हक के वस्तग़फिर लहुम बख़ना वाला दईदरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़तना व हक़ अल्लाह के वशाविरहुम मशवरा कवा दई सरा फिल अमर पकार द जिहाद के आम का रुनु के फ़इज़ा अज़मता कल चिता इरादा उकड़ा कौलो दिलका फतवक्कल अला अल्लाह या भरोसा कवा अल्लाह बन्ने ज़कात यकीनन अल्लाह मिना कई भरोसा कौन को सरा तवज्जो कवा अमीर लगा सिफात पकार दी यो मल गुरु सरा नरमी द्वेम आदम फज़ बदजुबाना नकेदल चरिता बदजुबाननी नुद्रेंदा आदम खिलज़े क़ल्ब दा बज़रो चदे नुदान नरमी और सब ज़रियनी पमल गरो खफकीगी नुसलोरंदा फ़ाफ़ु अन्हुम बलम हकीमा बिकवी और कमल गरुना चलता बंदियों शीदु वस्तग़फिर लहुम बख़ना वाली अगैलरा दल्लाना नो ब्याज दे मल गुरु सहा मशवरा के दा से बात पकार दी बड़ा मसला का मालूम मशवरा माशाअल्लाह फ़बिमा रहमतिन मिन अल्लाह लिंता लहुम पैगंबर ला चदाकम सिफात अल्लाह वजुड़ी दी दादा अल्लाह मेहरबानी वा पैगंबर पदी सिफातों के अल्लाह का मोहताज हो पैगंबर पदी सिफातों के अल्लाह का मोहताज हो पैगंबर अल्लाह का मोहताज तो तब जात का मोहताज वो मोहताज को जब पैगंबर न हुआ अल्लाह न हुआ अल्लाह अल्लाह ये बड़ा खबर और साहब किराम मुबारक खबर औरान दिन बदली जरूर हुआ दरमा खबर आपला फतवक्कल अला अल्लाह दी के राज़म तवक्कुल तवक्कुल से तो असबाब शरइया इस्तिमालुल नबाद एतमाद पर अल्लाह को असबाब शरइया इस्तिमालुल नबाद एतमाद पर अल्लाह को पैगंबरा दैसा रबा मशवरा के दायो शरई हुक्म देता था
وکله چې د کار په راغی او تا عزم مصمم اراده وکړه نو بیا به اعتماد په الله وي بشک چې شورا کې به ابو بکر وي بشک چې شورا کې به عمر وي بشک چې په شورا کې به عثمان وي بشک چې په شورا کې به علی وي خو چې کله د کار وخت راغی نو بیا به د ابوبکر په هغه مال باندې ستا اعتماد نه وي د عمر په هغه بهادرۍ باندې په عدل به ستا اعتماد نه وي بروسه دارنګې د عثمان په سخاوت او د علي په شجاعت دې باندې به بیا نه ودرېږي چې ودرېږي نو فتوکل علی الله فتوکل علی الله ستا اعتماد ستا بروسه ستا توکل دا به بیا په الله رب العزت باندې وي نه په مخلوق باندې که هر څومره صحابه او هر څوک نو ستا عزم دا غینا پس ستا اعتماد ستا توکل او ستا نظر دا په الله رب العزت باندې فإذا عزمت فتوکل علی الله ولي زکه وجه دا ان الله يحب المتوکلین او چې کله تاسو ينصركم الله اسكتر داغوتي استاسو الله فلا غالب لكم بس نشتر بیا غلبکون کے پتا سبان کے سوک وَإِن يَخْذُلْكُمْ او کپریدی دا اللہ تعالی نصرت ستاسو فمن ذَلَّذِي فَسُّرْ دیا غزات يَنصُرُكُمْ چھٹرات بہوکی من بعدی پس دا پرے خودلو دا نصرت دباری تعالینا وَعَلَى اللَّهِ ناشنا نکتے کا تا مخدا رازی و قرآن اشارات کی توجہ کوا وعلى الله فلیتوکل المؤمنون او پا اللہ باندے خاص پا اللہ باندے پکار دا چکرو سو کی مومنان لوگ انتے توجہ کوا ما تبورا مخی پیغمبر دوے فتوکل علی اللہ توکل با ابو بکر عمر عثمان علی رضوان نکوے صحابہ بنکے نو اس صحابہ دوی ستاسو نظر آبا پا پیغمبر نی چکنی پیغمبر شتے نو گوڑا منگودا سے بدبا مو توکل و بروسا اعتمادی نا دا ستاسو پیغمبر دے وہ بروسا توکل اعتماد ستاسو بپدنی پا اللہ بموی اللہ مو امداد کئی سوک در باندے غلبان شکولے کہ اللہ مو امداد نکئی سوک در امداد نشکولے بیا ستاسو نظر رابم پالاوی ستاسو بروسا ستاسو اعتماد رابم پالاوی وعلى الله فليتوكل المؤمنون